اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسو به په څلورم درس کې په ارثي صفتونو باندې او په نورو ګڼ شمېر موضوعاتو باندې بحث کوو چې دا څپرکی به انشاءالله په دې درس کې پای ته رسېږي. اوس ګورئ موږ تاسو جنټیک پیژنو، ارثیت پیژنو، صفتونه مو وپېژندله، د هغې تاریخچه، تعریف او همدارنګه د میندل نظریې، د جنټیک پلار چې ورته ویل کېږي، همدارنګه د میندل قوانینو، دا ټول موږ تاسو وویل. اوس موږ تاسو راځئ ارثي صفتونه ووایو چې ارثي صفتونه څه ته ویل کېږي. اوس ګورئ ارثي صفتونه په هره کورنۍ په هر شخص کې شته. اوس نو دا خو له یوه شخص څخه بل شخص انتقالېږي، ځکه جنټیک همدا علم دی. د دې لپاره چې دغه ارثي خواص چې له یوه نسل څخه بل نسل ته انتقالېږي، د دې دغه د انتقال پروسه وڅېړو. د هغې لپاره موږ تاسو له چیز څخه کار اخلو، د کورنۍ شجرې څخه، یا جنټیک پېډیګري هم دې ته ویل کېږي. د هغې په وسیله باندې موږ تاسو کولی شو چې د څو کلونو خاصیتونه کلونه کېدای شي د لسیزو خصوصیات هم په هغې کې تعقیب کړو. همدارنګه د ارثي بې نظمۍ په برخه کې له هغې څخه ډېر کار اخیستل کېږي، ځکه د یوه نسل څخه بل نسل ته چې ارثي بې نظمي ناروغي انتقالېږي، د هغې مخنیوی کوي، همدارنګه وقایه ورته ورکوي. همدارنګه دا ځکه چې دا جنټیکي ناروغۍ زیاتره یې د چی په وسیله باندې انتقالېږي، د مغلوب جن په وسیله باندې انتقالېږي. خو هغه چېرې مثلا دا ارثي ناروغي داسې پېښه شي چې غالب جن یي، هغه خو بلکل د جنین په پړاو کې له منځه وړي، ځکه هلته غالب جن یي، د ناروغۍ جن، زورور جن یي، دواړه په خالص شکل باندې چې کار هغه شخص له منځه یې بلکل وړي، د جنین په پړاو کې هغه ژوند ته بلکل پاتې کېږي نه. اوس نو یو مثال موږ تاسو وایو د خدري ناروغۍ ده، یا مثلا البینیزم چې د انسان دغه پوستکی یې تک سپین وي، همدارنګه ویښتان یې هم سپین وي، میلانین نه لري. د میلانین په نامه باندې یو پروټین چې ده، هغه په دوی کې نه لیدل کېږي، دا یو پیګمنټ ده نه. نو بیا دا خلک سپین رنګ او سپینې وریښتان لري، همدارنګه سرې سترګې هم لري. سرې سترګې په دې لري چې هلته د دوی دغه سترګې رنګ نه لري، نو وینه هلته واضح پکې ښکارېږي. پوستکی یې ځکه د ځینو دا مثلا سور معلومېږي چې پوستکی یې بې رنګه وي، نو هلته هغه وینه ډېره صاف پکې معلومېږي. همدغه ارثي صفتونه نو کېدای شي چې جسمي وي او یا جنس پورې تړلي صفتونه وي. ګورئ موږ تاسو صفتونه په دوه ډوله باندې لرو، لکه څنګه چې کروموزمونه په دوه ډوله باندې دي، همدغسې دغه صفتونه هم په دوه ډوله دي، ځکه هغه خصوصیات چې جسمي کروموزمونه یعنې 22 جوړې کروموزمونه انتقالوي، هغه ته ویل کېږي جسمي خصوصیات، او هغه خصوصیات چې هغه د وروستۍ جوړې یعنې جنسي کروموزمونو د 23مې جوړې په وسیله باندې انتقالېږي، چې هغه اکس او واي دي، هغه ته وایي جنسي صفتونه یا په جنس پورې تړلي صفتونه. اوس نو د جنسي کروموزمونو موږ تاسو ویلو چې هغه څه شي دي، اکس دي او بل واي دي. نو په دغو په بازوګانو باندې چې کوم الیلونه شتون ولري، بیا هغه خصوصیات انتقالوي. دا ټول څه شي دي، په جنس پورې تړلي صفات یا خصوصیات موږ تاسو ورته وایو. اوس نو په نارینه جنس کې خو موږ تاسو وایو چې یوازې یو اکس کروموزوم هلته شته. نو دا یوازې هغه وخت ښکاره کېږي چې هغه به په مغلوب حالت باندې وي. په مغلوب حالت کې یوازې دغه ځای ښکار کولی شي، ځکه انسان چې دی نارینه یې هغه یو اکس کروموزوم لري. اوس نو په ښځینه جنس کې مغلوب الیل د غالب الیل په موجودیت کې اغېزه نه شي ښکاره کولی، ځکه موږ تاسو مخکې هم ویلي وو چې غالب الیل چې وي، مغلوب ځان نه شي ښکاره کولی، هغه ځان پټوي. د ډومیننس قانون چې موږ تاسو ویلی وو، نو دا کېدای شي بیا راتلونکي نسلونو ته انتقال شي او د ناروغیو سبب شي. دلته موږ تاسو د جنیټیک پیډیګري یا مثلا د کورنۍ شجرې یو انځور تاسو ته وړاندې کوو. تاسو په ځیر سره ورته وګورئ. نو دا یو مثال دی. اوس ګورئ دلته څو نسلونه په نظر کې نیول شوي دي. ګورئ دا یو نسل دی، همدارنګه دغه بیا دوم دی، همداسې دا درېیم دی، همداسې دا څلورم دی، او همداسې دا پنځم نسل دی. ګورئ اوس نو موږ تاسو وویله چې دغه جنیټیک پیډیګري یا کورنۍ شجره چې موږ تاسو ترتیبوو، یا مثلا هغه تعقیبوئ یا هغه واضح کوو، د دې لپاره کلونه حتی لسیزو ته اړتیا شته. ځکه ګورئ دلته ګریټ ګرینډ مادر او ګریټ ګرینډ فادر
دوی کله چې مثلا واده سره وکړي له هغې څخه بل اولاد پیدا کېږي، همداسې دوی هم له هغو څخه هم بل اولاد پیدا کېږي. اوس نو بیا دوی دواړه راولاړېږي واده سره کوي. کله چې واده سره وکړي له هغې څخه بیا نور اولادونه بالاخره نور پیدا کېږي. همدغسې موږ تاسو کولی شو چې نور دغه خصوصیات هم همدغسې په داسې پیډیګري کې رسم کړو او بیا هغه تشریح یا واضح یې کړو. اوس مثلا که چیرې یوه ناروغي چې هغه د غټ ای په وسیله باندې مثلا انتقالېږي، دغه نارینه چې دی دا ښځینه پرېخته ده او همدارنګه دغه نارینه چې دی دا نه ده پرېخته. اوس نو ګورئ راتلونکي نسل کې به څه رقم وي ای او همدارنګه ای دا ګورئ دلته دا په اخته ناروغي باندې. بیا چې کله مثلا دغه شخص معلوم شي چې دی په اخته دی که یا بیا نو کله چې دوی واده سره وکړي بیا دغه نسلونه موږ تاسو په نظر کې نیسو. خو دا یو د یو جینیټک پیډیګري یا د کورنۍ شجرې یو مثال ما تاسو ته وړاندې کوي د ښه پوهېدو لپاره. همدغسې دا یې هم یو بل مثال دی. ګورئ تاسو موږ تاسو به اول په دغه شکلونو باندې سر خلاص کړو کلیان. دغسې سپینه دایره چې وي دغه علامه د نارمل ښځینه معنا لري، یعنې دې کې هېڅ ناروغي نشته. او همدارنګه دغه چارکونجه سپینه خانه چې وي دا بیا د نارمل میل ده، یعنې جوړ سړی دی. خو که چیرې ګردۍ موږ تاسو ویلی چې ګردۍ د دغه نښه د ښځینه لپاره ده، نو دغه که چیرې توری دا په البینو ناروغي باندې اخته ده. که چیرې چارکونجه او توری بیا خو نو ښځینه دی. اوس ګورئ موږ تاسو راځو او ګورئ دا یو والد دی او همدارنګه دا یې بل څه دی دا یې دوم دی. یا مثلا دا یې والدین یو والدین یا دا دوم والدین دي. دا مثلا فرض کړئ چې دا څه دی دا خو نو پلار دی میل دی، همدغسې دغه څه دی فیمیل دی، همداسې دغه هم میل دی چارکونجه او همدغه دغه څه دی دا فیمیل دی. کله چې مثلا دوی واده سره وکړي دغه والدینو کې ګورئ ټول یې څه رقم دي نارمل اولادونه منځته راغلي دي، نارمل اولادونه منځته راغلي دي. او د دغه بل والدینو ته که چیرې په نظر کې ونیسو دلته موږ تاسو ګورو چې نارمل نارینه نارمل ښځینه. که چیرې بیا د دوی څخه اوس ګورئ موږ تاسو ویله کیدای شي دغه خصوصیات یا مثلا دغه جنټیکي بې نظمي چې انتقالېږي دا په یو شخص کې موجوده وي اما په هغه کې ظاهره شوې نه وي، فقط دی یې کیریر وي. کیریر دې ته ویل کېږي چې یو شخص کې ناروغي شتون ولري پکښې وي خو په ده باندې ښکارېږي نه، فقط داسې کېږي چې راتلونکي نسل ته انتقالولی شي. لکه موږ تاسو چې دغه په نظر کې ونیسو ګورئ دلته دغه هم ګورئ دا خو اصلا په فینوټایپ یې څه رقم دی فینوټایپ یې د روغ نارینه دی او دغه فینوټایپ بیا چې دی ښځینه روغ دی، خو دوی په عین حال کې انتقالوونکي دي، په دوی کې نه ده ښکاره شوې. خو که چیرې بل بیا دوی دوه واده سره وکړي د دوی هغه ګامېټونه بیا انتقالېږي هلته هوموزایګس کېږي، بالاخره بل نسل ته چې انتقال شي هغه په اخته کېږي. ګورئ دلته نارمل ښځینه نارمل ښځینه نارمل ښځینه نارمل نارینه نارمل نارینه دی. خو دغه دوو اولادونو کې چې موږ تاسو وګورو دا یوې په البینو ناروغي باندې اخته نارینه دی او دغه بل یې چې دی په البینو ناروغي باندې اخته فیمیل دی. نو دا د جنیټک پیډیګري یا د کورنۍ شجرې بل مثال. بل نو یو بله ساده موضوع راځي چې هغه د وراثت په اړه باندې د عوامو ناسم تصورونه دي. ګورئ موږ تاسو مخکې هم ویلي هر څوک یا مثلا هر شخص یا انسانان خصوصا دوی دغه هر څه د پیښو مطابق یعنې د هر څه د ځان په هغه سره پېژندلو باندې یا مثلا د ځان په ګټه باندې هغه څه به کوي یا د هغو تمایلاتو مطابق یو شی بیانوي چې د یو شي ته مایل یي بس هغسې بیانوي. اوس ګورئ د وینې په هکله باندې یوه نظریه حتی تر اوسه شته چې فلانی زموږ له وینې څخه دی نو ځکه داسې ښه سړی دی، فلانی د فلانکي له وینې څخه دی ځکه داسې بد سړی دی، فلانکی داسې دی او هسې دی. خو د وینې خبره کېږي. وینه څه یو ارثي یو خاصیت لېږدولو قابلیت نه لري، ځکه موږ تاسو به لیدلي وي چې همیشه د وینې په بانکونو کې وینه مثلا د مختلفو خلکو څخه زېرمه کېږي بیا نورو ته ورکول کېږي،
بالاخره دغه ډونیشن او ریسیوینګ هر وخت یي، نو هېڅ بدلون په هغه شخص کې نه راځي. نو بیا څنګه موږ ورته تاسو وایو چې پلانکي مثلا زموږ له وینې څخه دی، داسې دی او هاسې دی. دا یو ناسم تصور دی. همداسې یو بل تصور هم شته چې هغه د عمر په هکله باندې دی. ډېر خلک په دې عقیده باندې دي هغه ماشومان چې د والدینو په ځوانۍ کې پیدا کېږي هغه به موفق به وي، جوړ به وي، سالم به وي، روغتیا به ولري. خو هغه ماشومان چې په ډېر عمر یا په وروستي عمر کې پیدا کېږي هغه به څه شي وي؟ په هغو کې به مثلا موفق به نه وي، کمزوري او داسې او هاسې وي. خو څېړنو دا معلومه کړې ده چې د والدینو عمر د ارثي خواصو په انتقال کې هېڅ رول نه لري. ځکه دغه کوم تغییر چې په ماشوم کې په مثلا په کم عمر او ډېر عمر کې رامنځته کېږي هغه د رحم د کوچنیوالي او د لګنې خاصرې د هډوکي د کوچنیوالي له امله کېدای شي چې مثلا په هغې کې رامنځته، ځکه کله چې ماشوم راایستل کېږي هلته متضرره کېږي او هغه صدمه هغه ته رسېږي، نو ځکه هغه متاثره کېږي او په یو ناروغي باندې کېدای شي اخته شي، یا مثلا هډوکي له خوا څخه یا د ذهني وروسته پاتې والی ولري یا نور خبرو کې مشکل داسې او نور. خو څېړنو بیا دا هم معلومه کړې ده که چېرې مثلا دغه ماشوم د جراحي په وسیله باندې راوایستل سي نو هغه کې به هېڅ نقص ونه لیدل سي. که چېرې خبره د ارثیت وي خو دلته هم باید همداسې ووایو، خو داسې نه کېږي. خو یو شی شته چې هغه په د ډېر عمر میندو کې د کروموزمي بې نظمۍ پیدا کېږي. لکه مثلا د 20م کروموزوم ټرایسمي چې موږ له تاسو ویلو، یا ډاون سنډروم چې ورته ویل کېږي، چې هغه په ډېر عمر لرونکو میندو کې د دې چانس ډېرېږي. همداسې کېدای شي مثلا ځینې درمل یا کیمیاوي توکي هم خواص متاثره کړي، لکه مثلا الکول دي و، هیروین دي و، نیکوټین دي، مورفین دي، مختلف توکي دي چې دا هم کېدای شي د میندو د شنډوالي یا نورو نواقصو لامل شي. یوه بله ساده موضوع چې هغه د هیټروزایګس او هوموزایګس په باره کې ده. هیټروزایګس یا هوموزایګس دا دواړه یو د بل ضد اصطلاحات دي. که چېرې یو وګړی د یو صفت لپاره مشابه الیلونه ولري، یعنې یو رقم الیلونه ولري، هغې ته موږ تاسو څه وایو؟ خالص صفت وایو. لکه مثلا که چېرې د قد لپاره ګورئ، د قد لپاره موږ تاسو څه شي دغه کوو؟ ټي او ټي، غټه ټي د لوړ قد او کوچني ټي د کوچني قد لپاره. اوس نو که چېرې یو شخص داسې جینوټایپ ولري، یعنې دواړه څه شي ولري؟ غټې ټیګانې ولري، دا څه شي سو؟ هوموزایګس. که چېرې یو وګړی د جوړه الیلونه یې مشابه نه وي هغې ته موږ تاسو څه شي وایو؟ هیټروزایګس ورکوي. لکه مثلا داسې یوه غټه ټي ولري او بله کوچنۍ ټي ولري، دا څه شي سو؟ هیټروزایګس. همداسې دغه هم هوموزایګس دی، ځکه دا دواړه مشابه الیلونه دي. کوچني ټي کوچني ټي ده، کوچني ټي په دې معنا سره چې دواړه د کوچني قد لپاره الیلونه شته، د لوړ قد لپاره پکې نشته. خو یوازې دغه چې یوه غټه ټي او کوچنۍ ټي دا هیټروزایګس دی، ځکه د دواړو الیلونه پکې شته، د کوچني قد او د غټ قد. د ښه پوهېدو لپاره دې انځور ته مراجعه کوو. ګورئ دا هوموزایګس ارګانیزم دی. ولې؟ ځکه دا د یوه خاصیت لپاره مشابه الیلونه لري، غټه ای غټه ای، که هر خاصیت په نظر کې نیسئ. همدغسې دغه هم هوموزایګس ارګانیزم دی. ولې؟ ځکه چې دوه هم مشابه لري. او همداسې دغه هم څه شی دی؟ هیټروزایګس دی. ولې هیټروزایګس دی؟ ځکه دا هم د لوړ قد لپاره جینونه لري او هم د کوچني قد لپاره جینونه لري. ځکه غټ ای کېدای شي مثلا د یوه خاصیت لپاره یې، که قد یې که هر شی په نظر کې نیسو، او کوچنی ای بیا د بل خاصیت لپاره دی. نو ځکه دا څه دی؟ هیټروزایګس ارګانیزم دی. کروموزوم چې یو ډېر مهم البته موږ تاسو یو ډېر مهم جوړښت ورته ویلی شو، ځکه مهم دی چې ټول جینیټیک په همدې باندې راڅرخي. ډي ان اې په همدې کروموزوم کې ده، ار ان اې په همدې کروموزوم کې ده، ارثي خواص په همدې کروموزوم کې دي. بالاخره د انسان ټوله داسې ده لکه تذکره، دا څه شي ده؟ کروموزوم. کروموزوم یوه یوناني کلمه ده
چې د کروما څخه اخیستل سوې ده. کروما د رنګ معنا لري او سوما بیا د جسم یا باډي معنا. دغه یو رنګ اخیستونکی جسم یا باډي ده. ځکه د رنګ په وخت کې یا تلوین په وخت کې دا ډېر ژر رنګ ژر جذبوي، نو ځکه دې ته وایي کروما سوما، یا مثلا کروما رنګ او سوما جسم، یو رنګ اخیستونکی جسم ژر رنګ اخلي. دا د حجرې په هسته کې په اول وار باندې تارونو په رقم جوړښتونه وي چې هغه ته موږ تاسو کروماتین وایو. کروماتین بیا وروسته په شي باندې بدلېږي؟ کروموزوم باندې. هر کروموزوم بیا له دوو برخو څخه جوړ سوی دی چې هغه هره برخې ته یې موږ تاسو څه شی وایو؟ کروماتید وایو. کروماتید ګورئ دلته په لاندې انځور کې ډېر ښه تشریح سوي دي. که چیرې موږ تاسو دا کروموزوم په نظر کې ونیسو، دغه هره فله یو کروماتید، دا خوا یو کروماتید او دا بل کروماتید. همدغه دوه کروماتیدونه د منځ په برخه کې د یو جوړښت په وسیله باندې سره ټینګ سوي دي چې هغه ته څه وایي؟ سنټرومیر ویل کېږي. همدغې برخې ته سنټرومیر وایي. ګورئ دواړه د کروموزومونو پلې یا مثلا هر کروماتید د سنټرومیر په وسیله باندې ټینګ سره نښلول سوي. همدغه د کروموزومونه کیدای سي مثلا د بعضو یو برخه یې غټه او بله برخه یې کوچنۍ وي. کروموزومونه موږ تاسو پوهېږو چې هغه چیرې شتون لري؟ په هسته کې شتون لري او د انسان حجرې چې دي هغه ۴۶ عدده یا ۲۰ جوړې کروموزومونه لري. دغه ۲۰ جوړې کروموزومونه یې په جوړه شکل باندې څه شي دي؟ شتون لري چې ټول ۴۶ کېږي. همدغه جوړه شکل ته څه ویل کېږي؟ ډیپلویډ شکل ویل کېږي. ډیپلویډ په څه معنا؟ ډیپلویډ معنا 2n. 2 یې خپله څه شي دی؟ 2 دي او n یې ضریب دی، معنا دا په خپل ځان کې ضرب دی. ځکه که چیرې مثلا موږ تاسو اوس 10 دغه کوو، دا معنا لري چې دا اصلا ۲۰ دانې دي، ۲۰ عدده دي، 10 دانې دي، 2n دي. خو که چیرې یو n بیا همداسې 10 دانې 10 دي. نو دا په ډیپلویډ شکل باندې شتون لري. جسمي حجرې یا ډیپلویډ کروموزومونه لري، جسمي حجرې. خو جنسي حجرې چې دي هغه بیا په هپلویډ شکل باندې دغه لري، کروموزومونه لري. په څه معنا سره؟ چې هغه ۲۰ جوړې نه لري بلکې ۲۰ عدده لري، چې ۲۰ عدده یې جسمي او یوه عدد یې هغه څه شي ده؟ جنسي کروموزوم ده، چې هغه کیدای سي ایکس وي، کیدای سي مثلا وای. البته په نارینه کې، خو په ښځینه کې بیا څه شي دي؟ ایکس دي. خامخا به په هره جنسي حجره کې ایکس کروموزوم شتون لري. همداسې د انسان اوس ګورئ د کروموزومونو له پاسه جینونه واقع دي. جینونه بیا څه شي دي؟ جینونه د کروموزوم یوه خاصه برخه ده چې د یو امینو اسید لپاره پروټین دغه لري، کوډونه لري. دا بیا امینو اسید جوړوي، بیا هغه پروټین جوړوي. په جینونو کې بیا ارثي معلومات زیرمه وي. ټول معلومات په دغو کروموزومونو کې بیا په جینونو کې زیرمه وي. لکه مثلا د انسان په وینه کې په لومړي کروموزوم باندې د RH فکټور شته، او په نهم کروموزوم باندې بیا د وینې د ABO سیستم زیرمه وي، چې په هغه کې همدغه معلومات شتون لري چې مثلا دا شخص به یا A ګروپ وینه لري، یا به B لري، یا به O لري، یا به EB لري. د دې لپاره چې په کروموزوم باندې لا ښه پوه سو، همدغه عکس ته مراجعه کوو. ګورئ دا څه شی ده؟ دا یوه حجره ده. حجره کې دننه هسته ده. د هستې په دننه کې همدغه کروموزوم شتون لري. دغه کروموزوم درلودونکی د دوو پلو دی. دغه هرې پلې ته یې څه ویل کېږي؟ د هرې پلې ته یې کروماتید ویل کېږي. کروماتید. اوس نو دغه کروماتیدونه یې دغه یوه برخه یې شارټ ارم یعنې لنډ بازوګان دي، او دا بله برخه یې بیا اوږده بازوګان لري. دغه دواړه چې دي دا یو له بل سره سیسټر کروماتید دي، په دې معنا سره چې دختري کروماتیدونه دي. دغه د سر برخې ته چې ویل کېږي؟ ټیلومیر ویل کېږي د کروموزوم. او دغه دوه کروماتیده چې سره شتون لري هغه ته وایي سنټرومیر. اوس یوه بله موضوع شروع کېږي چې هغه غیر موندلي صفتونه دي. ګورئ موندل خو چې کله څېړنې کولې هلته پرمختللې ټکنالوژي، مایکروسکوپ او همداسې نور وسایل نه وو. بالاخره چې ده
مثلا د کروموزوم یا د پکټورو په هکله باندې لا معلومات نه درلوده. اوس نو بیا دغه نور عالمان چې کله راولاړ سو د میندل لاره یې تعقیب کړه، دوی نورې څېړنې وکړې، نوي شیان یې لاسته راوړل، نوښتونه یې وکړل. په 1900 میلادي کال کې کارل کورینز چې د یو تعقیبونکی ده په توهیني ګل باندې تجربې وکړلې. نوموړی راولاړ سو یو خالص نبات چې سپین ګلان یې درلودل له سره ګل سره یې کراس کړ. هغه هم خالص و دا هم خلاص و، سپین ګل هم خالص و سور ګل هم خالص و. ده وویل چې ته راځه دوی دوه خالص لاسه شم سره کړه. په کله چې دا سره کراس سوه په القاء په نتیجه کې په F1 نسل کې داسې نباتات منځته راغله چې نه یې سور رنګ درلود او نه یې سپین رنګ درلود، بلکې ټول سره کم ګلابي رنګ یې درلودی. تاسو وګورئ دلته په انځور کې ډېر ښه معلومیږي. ګورئ دغه یو ګل درلودونکی د سور ګل دی او دغه بل د سپین ګل دی، دواړه خالص شکل باندې دي. F1 نسل کې ټوله ګلابي منځته راغلي. خو کله چې بیا دی راولاړ سولو همدغه F1 نسل یې په خپلو کې سره کراس کړي، بیا هلته همدغه خاصیتونه چې مثلا په اولو والدینو کې شتون درلود هلته هم ښکاره سو، یعنې سور او سپین ګلان هم ښکاره سول. ځکه هلته دا په څه معنا سره دا ځکه داسې وسو چې دلته انکامپلیټ ډومیننس خاص حالت شتون درلود، یعنې دلته دوی دواړه نیمه نیمه غالب وو. چې نیمه نیمه غالب سو بالاخره نه یو سو نه بل سو، یعنې دا معنا کمزوري یې وکړه، چې کمزوري یې وکړه نو نه دی سو نه هغه سو، بالاخره یو بل راغلی یا یو بل خاصیت ښکاره سو، یا موږ تاسو دې انټرمیډیټ هم وایو، منځنی حالت راښکاره سو. بیا نوموړي F1 نسل چې کله سره تزویج کړي په F2 نسل کې یو دوه یو په نسبت د دوه په نسبت د یو منځته راغله. په څه معنا سره؟ په دې معنا سره چې په همدغو څلورو ګلانو کې یو دانه یې سپین، یو دانه یې چې شي و سپین و، همدارنګه دوه دانې یې چې شي وه ګلابي وله، او همداسې یو دانه یې سور و. تاسو وګورئ دغه د والدینو خاصیتونه هلته بیرته ښکاره سو، ځکه په دغه ځای کې خو دوی انکامپلیټ ډومیننس خاصیت حالت اختیار کړی و، خو دلته بیا بیرته هماغه د ډومیننس کیسه راغله او دوی ښکاره سو، خپل خصوصیات یې ښکاره کړل. یوه بله کوچنۍ او اسانه موضوع ده مرکب یا متعدد الیلونه یا مثلا مولټیپل الیلز هم ورته ویل کېږي. ګورئ موږ تاسو خو ویلي وو چې هر ژوندی موجود د هر خاصیت لپاره دوه جینونه لري، خو یا یوازې داسې نه ده چې حتما به دوه جینونه ولري، ځینې داسې خاصیتونه هم شته چې هغه پولیجنیک ټریټس دي. په څه معنا سره؟ په دې معنا سره چې هغه ډېر جینونه راولاړېږي یو خاصیت انتقالوي. د مثال په ډول باندې د متعددو الیلونو لپاره ABO سیسټم دغه څو جینونه راولاړېږي بیا یو خاصیت ټاکي. ABO دا څو الیلونه همداسې پوستکی هم موږ تاسو کولی شو چې مثال یې ورکړو. دې ته وایي متعدد الیلونه چې هغه یو صفت د څو جینونو په وسیله باندې دغه کېږي کنټرولېږي یا تعینېږي. یوه بله کوچنۍ او اسانه موضوع چې هغه د جنسیت تعیین په هکله باندې یا سیکس ډیټرمینیشن، موږ تاسو ویلو چې انسان په جنسي حجرو کې 23 دانې یا په هپلوید شکل باندې چې شي لري کروموزومونه لري چې هغه 22 جسمي دي او هغه یوه جوړه چې د جنسي ده. دغه جسمي حجرو ته اټوسوم ویل کېږي، اټوسوم معنا جسمي حجرې، او همداسې جنسي ته یې بیا سیکس کروموزوم ویل کېږي یا ګونوسوم هم ورته ویل کېږي. دغه ګونوسوم یا سیکس کروموزوم یې چې دي X او Y دي، چې په ښځینه جنس کې XX دي او په نارینه کې X او Y دي. اوس دغه جنسیت څنګه تعینېږي؟ جنسیت یوازې او یوازې په نارینه پورې اړه لري، ښځینه په جنسیت په تعین کې هېڅ رول نه لري. څه معنا؟ اوس ګورئ دا یو ښځینه جنس دی چې هغه X او X کروموزوم لري، دا نارینه جنس دی چې هغه X او Y لري. اوس نو که چیرې کله چې ګمیټونه تشکیل سي دغه هر ګمیټ خو ګورئ یوازې یو خاصیت اخلي، XX یې واخیستی، همداسې نارینه ګمیټونه هم یوازې یو اخلي، یا به X اخلي یا به Y. په دا هر ګمیټ به یا به Y کروموزوم اخلي یا به X اخلي، داسې نه کېږي چې دغه یو سپرم Y هم ولري X هم ولري. اوس نو که چیرې دغه د X ګمیټ راولاړ سي
مثلا د ودرېږئ زه به تاسو ته سم واضح وښیم. ګورئ که چیرې دغه د ښځینه ګمیټ او همدارنګه دغه د وای نارینه ګمیټ سره یو ځای شي نو اولاد به چه شي ایکس او وای نارینه سو. خو که چیرې د ایکس ګمیټ د ښځینه جنس راسي د نارینه د ایکس سره یو ځای سي نو راتلونکی نسل به چه شي وي ښځینه جنس وي ځکه هلته دواړه ایکس او ایکس دي. یوه بله کوچنۍ او اسانه موضوع چې هغه د په انسان کې جنس پورې تړلي صفتونه. موږ تاسو ویلي وو چې دغه صفتونه دوه ډوله دي، یو جنس پورې تړلي دي او یو جسمي کروموزومونو پورې تړلي دي. هغه چې په جنس پورې تړلي دي هغه به یا په ایکس کروموزوم پورې تړلي وي او یا به مثلا په وای کروموزوم پورې تړلي وي. څه معنا؟ دا معنا لري چې د همدغه ایکس کروموزوم د پاسه جینونه شتون لري. اوس ګورئ د هغه ایکس کروموزوم د پاسه دلته یو جین شتون ولري همداسې دلته. اوس ګورئ دا چې شو د ایکس کروموزوم جنس پورې تړلی صفت خو څو خو دا په ایکس کروموزوم پورې ده. همداسې که چیرې په وای کروموزوم په یو موضوع باندې دې ته موږ تاسو وایو په وای کروموزوم پورې تړلی جنسي صفت دا بیا راتلونکي اولادونو ته څه کېږي انتقالیږي. اوس نو د رنګ اوس ګورئ په دغه جنس پورې تړلي صفتونو کې دوه ناروغۍ ډېره مشهوره دي. یو یې د رنګ نه لیدنې ناروغي ده یا کلر بلینډنیز ورته ویل کېږي او بله بیا هیموفیلي د وینې یوه ناروغي ده. د رنګ نه لیدنه یا ړندوالی چی ته ویل کېږي؟ هر هغه څوک چې په دې ناروغۍ باندې اخته وي دا د سور او شین رنګ تشخیص وړتیا نه لري یعنې بالکل هغه نه ویني. دغه حالت د یو جین په وسیله باندې چې جنس پورې تړلی دی او په ایکس کروموزوم باندې د پاسه سته د هغې په وسیله باندې څه به کېږي منځته راسي. دا په نارینهوو کې ډېر لیدل کېږي په ښځو کې دا په ښځو کې ډېره کم سته ځکه نارینه خو یوازې خپل د ایکس کروموزوم له مور څخه اخلي وای خو نسته په مور کې. خو که مور په ناروغۍ باندې اخته وي اولاد یې هم په دې ناروغۍ باندې څه به کېږي اخته کېږي ځکه ښځې له خپلو دوو ایکس کروموزومونو څخه یو یې د مور او بل یې له چا څخه اخلي له پلار څخه اخلي. اوس نو که د دې لپاره چې دغه ناروغي په دې کې ولیدل سي د هغې د ایکس دواړه کروموزومونه د ناروغۍ د جین لېږدونکي وي. په دې صورت کې څه به کېږي پلار او مور دواړه د رنګ په ړندوالي اخته او دغه جین به لېږدوي نو بیا چې راتلونکي نسل کې به د دې د اخته کېدو چانس ډېر زیات وي. تاسو وګورئ د کلر بلینډنیز یا د رنګ د ړندوالي ناروغي دلته ډېره ښه واضح لیدل سوې ده. دا ګورئ دا نارمل آی دی. نارمل آی کولی شي چې مختلف رنګونه وویني. تاسو وګورئ دلته مختلف رنګونه شته چې نارمل آی یا نارمل سترګې لیدلی شي چې هغه مثلا بانجاني دی شین دی زرغون دی ژیړ دی سور دی دا ټول لیدلی شي. خو هغه سترګې چې په دې ناروغۍ باندې اخته وي هغه تاسو وګورئ دلته ګورئ سور نسته پکښې او همداسې زرغون هم نسته پکښې نو دا د کلر بلینډنیز ناروغي ده. همداسې دلته په دې انځور کې هم ډېر ښه واضح ښکارېږي. ګورئ نارمل آی چې ده هغه د مختلف رنګونه لیدلی سي خو دغه سترګه چې په دې ناروغۍ باندې اخته ده هغه یې نسي لیدلی. دا چې ولې مثلا په کلر بلینډنیز لرونکي آی یا سترګه کې دغه د رنګ تشخیص نه وي لامل یې څه شی دی په رټینا کې چې کوم د رنګونو حجرې دي هغه د هغې لپاره مثلا رنګ هلته شتون نه لري یا مثلا هلته دغه رنګ نه جوړېږي. دلته ګورئ په سترګې دا د سترګې اناټومي ده مختلفې برخې دي همدغه یې څه شی ده رټینا ده د رټینا برخه ده. په د رټینا کې بیا روډ او کونز د سترګو اصلي دغه د رنګ تشخیص د رڼا تشخیص دا ټول په دې کې شته نو هلته دا رنګونه هم په دې کې نو موضوعات نور هم ډېر شته چې هغه تړلي جینونه دي همدارنګه پولیجین صفتونه دي وژونکي جینونه دي وراثت او چاپېریال دی. دا به موږ تاسو په راتلونکي درس کې انشاءالله تعالی ولولو.
تر ځکه دا درس چې DSE بیا هغه میاشت نو تر راتلونکي درس پورې ښه وخت او ښې چارې.